السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان الله توحیدی ما کتونکو نن د واتساپ کې یو پټ راز خیمه هغه کومه دی هغه به تاسو ته موبایل سکرین ته بوزم خو د هغې نه پهله که د ویډیو کې انفارمیشن نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ، لایک کمنټ هم وکړئ او زموږ یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب هم کړئ او مخکې ملګرو سره هم شیر هم کړئ او د بیل آیکن ووهئ ځکه چې راتلونکي نوي ویډیو به تاسو ته میلاویږي. پهله نو په دې کوم اپشن درته ښیم هغه اپشن درته ښیم چې کله تاسو ملګري ته میسج کوئ نو پهله یو ټاکئ چې هغوی ته کله میسج ورسي یا دوه ټاکې شي هغه بیا شین شي. نو څنګه به کولی شي چې تاسو دا اپشن په دې خپل واتساپ باندې بند کړئ چې تاسو ته میسج وکړي چې هغه ته دا پته نه لګي چې یاره ده ته میسج ورسېدو یا یې وکتو که نه. نو هغه سیټینګ به څنګه کوو؟ راځئ ځو د موبایل سکرین طرف ته. ښه جي دا اوس مونږ رالو د موبایل سکرین ته چې لکه څنګه چې تاسو ته مې وویلې چې یاره تاسو به څنګه کولی شئ چې په واتساپ کې چا سره مطلب میسج درته څوک وکړي او هغه تاسو وګورئ او هغه ته پته ونه لګي یاره چې ده ماته میسج زما میسج وکتو که نه. نو دا به څنګه کوئ؟ دا به واتساپ کولاو کړئ، واتساپ نه پس به بیا راشي دا بره 3 ډاټ ته دا 3 ډاټ به ووهئ. 3 ډاټ چې ووهو لاندې به راشي د اخري کې دا سیټینګ ته سیټینګ به ووهئ. سیټینګ چې ووهو بیا به راشي د پهله پرایویسي دا اکاونټ چې کوم دی دا به اوکې کړئ. اکاونټ چې کله اوکې کړو دا پهله نمبر به بیا پرایویسي ته لاړ شي، دا پرایویسي باندې به کلیک کړئ. بیا دا لاندې چې کوم دی که نه ریډ ریس دا که ستاسو آن و نو دا به داسې آف کړئ. دا اوس آف شو. دا چې کله تاسو داسې آف کو دې حالت کې شو نو تاسو سره چا سره چیټینګ کوئ مسیجونه یو بل ته کوئ نو هغه ته به دا پته نه لګي چې ده زما میسج وکتو که نه. نو دغه طریقه وه. ویډیو مې خوښه شوي مخکې ملګرو سره شیر کړئ. راتلونکي ویډیو پورې په الله سپارم. والسلام.